تاسې له اس بي اس پختو سره یاست. قدرمن اوریدونکو، اوس هم زما همکار اسلام ګل افریدی له خیبر پختونخوا څخه د ټلیفون په کرخه ده. له هغه څخه په پاکستان کې د وروستي مهمو پیښو په اړه واورو. افریدی صاحب، په پیل کې مهرباني وکړه له اوریدونکو سره په پاکستان کې د وروستي مهمو پیښو په اړه معلومات شریک کړه. مننه منیب صاحب، لومړنی شکم خبر دی د امنیت په اړه باندې د اپیکس د کمیټې چې کومه غونډه را بللې شوې وه، نو د صدر اعظم د ناجوړتیا له امله غونډه چې دي تنه معلومه مودې پورې ځنډېدلې ده. په پاکستان کې په اسلامي چارو نظر ساتونکې ادارې اسلامي نظریاتي کونسل په موبایل کې د وی پی این استعمال غیر شرعي بوللې دي، او په اړه باندې په ټولنیزو رسنیو کې بحثونه پیل شوي دي. بل خبر په تیرا کې لوی د نامنې پیښې را مخې ته شوې دي چې د وسلوالو او د امنیتي عسکرو ترمنځ نښتي شوي دي. ډېر مننه افریدی صاحب، تاسو په پایل کې ویلي چې د پاکستان د مرکزی حکومت امنیتي غونډه د شهباز شریف د ناروغۍ له امله ځنډېدلې ده. که مهرباني وکړئ د دغه غونډې په اړه له اوریدونکو سره معلومات شریک کړئ چې دغه غونډه ولې را بلل شوې وه او ولې مهمه ده ترڅو ترسره شي. مننه منیب صاحب، دغه غونډه په داسې حال کې را بلل شوې ده چې په یو وار بیا په خیبر پختونخوا او بلوچستان کې د نامنې پیښې ډېرې شوې دي، او په دغه پیښو د مخنیوي په برخه کې چې دي امنیتي ځواکونه چې دي هغه فعال رول لري، خو په وخت په وخت باندې چې دي دغه شان د اپیکس کمیټې غونډه را بلل کېږي چې د څو میاشتو وروسته د دې یو غونډه کېږي، او په دغه مهمو موضوعاتو باندې یعنی د امنیت په چارو باندې خبرې کېږي چې د عملیاتو لپاره کوم قسم کړنلاره وټاکل شي. دغه نن غونډه چې د تیر ورځ کېدونکې وه، دا د دې له امله د ځنډ ښکار شو چې د صدر اعظم شهباز شریف طبیعت ناجوړه وو یا د دوی طبیعت ټیک نه وو، نو د هغې له امله دا د ځنډ ښکار شوه. او قسم هم دغه غونډه ډېره زیاته مهمه په دې غرض باندې ده چې په 2014 کال کې کله په خبر کې په فوزي خونځي باندې برید وشو، د هغې نه وروسته نېشنل اکشن پلان جوړ شو. په هغې کې دا فیصله وشوه چې د اپیکس یو غونډه یا کمیټه به جوړه شي، چې کمیټه به چې دي هغه وخت په وخت باندې د ضرورت مطابق په غونډې کوي، او په هېواد کې د امنیت په اړه باندې چې کومې لویې پرېکړې کېږي، که هغه د فوزي عملیاتو په اړه باندې وي، که د فوزي عملیاتو د درولو په اړه باندې وي، که د وسلوالو سره د خبرو په اړه باندې وي، او که نورې کومې لویې مهمې خبرې وي په هېواد کې یا سیاسي کړکېچونه رامخته کېږي، نو دغه غونډه به ترسره کېږي. په دغه غونډه کې نه یوازې سیاسي مشران چې دي ګډون کوي چې په واک کې ناست دي، بلکې چې څومره امنیتي ادارې دي، استخباراتي ادارې مشران دي، د فوز مشران دي، د درې وړو فوزونو مشران دي، هغوی په دغه غونډه کې ګډون کوي. نو دغه غونډه په پاکستان کې د اپیکس په نوم بلل کېږي، او دا ډېره مهمه غونډه وي. مننه افریدی صاحب، تاسو نامنیو ته هم اشاره درلوده، په ځانګړې توګه تاسو په پایل کې په تیرا کې نامنیو ته اشاره درلوده، نو که مهرباني وکړي اول دا ووایي چې نامنۍ په کومو سیمو کې زیاته شوې دي، او په ځانګړې توګه که تیرا ته اشاره ولرې چې په تیرا کې نامنۍ ولې زیاته شوې. په تیرا کې د سیمو د رئیس چې دي د وسلوالو فعالیتونه ډېر شوي دي، او دغه فعالیتونو وقف وقف باندې بدې پېښې رامخته شوې وې چې پکې امنیتي عسکرو او عادي وګړو ته چې دي پکې مرګ جوبله وخت ده. خو تېره ورځ یو لویه او درنه پېښه د هغې نه وروسته رامخته شوه، کله چې وسلوالو د امنیتي عسکرو په یو مرکز باندې برید وکړو، او ټوله ورځ چې دي هغه ډزې پکې وشورې چې پکې د وسلوالو د لورې یا د امنیتي عسکرو د لورې د یو بل ته چې دي درنه مرګ جوبله دا وړولو چې دي اداوي شوي دي. خو آزاد سرشنو د دوه شو ته توانونو چې دي هغه تایید نه دی کړی، تصدیق نه دی کړی. خو بل لورې ته ځایي وګړي چې دي هغه د لوی مشکل سره مخامخ دي، ځکه چې په بشپړه توګه باندې د تجارتي مرکزونه تړلي شوي دي، د تګ راتګ لارې تړلي دي، او خلک د یېرې له امله چې دي د خپلو کورونو نه راوځي. او دغه شانتې د دې نه وړاندې هم په دغه سیمه کې چې دي فوزي عملیات ترسره شوي وو، چې دغه خلک یې د لوی مشکل سره مخ کړي دي. پر اوس مهال باندې په خپله باندې د سیمې چې کوم سیاسي مشران دي او په واک کې ناست خلک دي، هغه دې ډېر اندېښمن کړي دي. او تېره ورځ هم د تحریک انصاف ګوند ځوانانو یو هیئت چې دي هغه تیرا ته په داسې حال کې لاړلو چې د تیرا تجارتي مرکز په بشپړ توګه باندې د ګرځ بندیز اعلان شوی دی، یعنی کرفیو اعلان شوی ده. اغه د دې سفر وکړو د سینې د خلکو سره د خواخوږي څرګندونه وکړله. خلکو ته هم په دغه خبره باندې ټینګار کړی دی چې دوی په هیڅ صورت سره چې خپل سیمه پرې خوده تا، یعنی کړه کولو ته ندی تیار چې دوی د خپل سیمه پرې دي، او کړه وکړي. که څه هم د امنیتي
اسکرو لخوال دا وار په وار باندې دوی ته دغه اشاره ورکول کیږي چې دوی د سیمه پرې دي چې دوی د اسکرو د وسلوالو پرځ باندې عملیات وکړي. د سیمه یو تکړه یو فعال ځوان چې دی فضل ربی په نوم باندې چې د ځوانانو لپاره هلته کې فعالیتونه درلودل، د خپل کور سره تېره ورځ هغه جوبل شوی دی او د درملنې لپاره پېښور روغتون ته چې دی هغه راوړل شوی دی، اوس تر درملنې لاندې دی خو په خلکو کې یاره ترخه ډېره ده. مننه افریدې صاحب، تاسو په پیل کې دا هم ویلې چې د پاکستان نظریاتي شورا له وی پی این څخه کار اخیستنه د شریعت خلاف عمل بللی دی، که مهرباني وکړئ په دې اړه هم معلومات شریک کړئ چې دوی په دې اړه څه ویلي دي او دا یې ولې حرام بللی دی یا د شریعت خلاف بللی دی، او بل آیا په پاکستان کې د وی پی این کارونه زیاته شوې ځکه دوی دا اعلان کوي، دلیل څه ده؟ منیسپ په پاکستان کې ځنه د ټولنیز رسنوي چې کومې لارې دي لکه ایکس شو د سنوري پاڼې شوې چې دا غي استعمال چي دي د وی پی این نه بغیر ممکن نه دي، یعنی دا په عادي توګه باندې په پاکستان کې د سپیرو سو مدیرس شي دي هغه په بشپړ توګه باندې د امنیتي غوښونو له امله، یعنی چې دا د امنیتي ادارو پر ضد باندې یا د دولت پر ضد باندې کارول کیږي، دا غي له امله چي دي د په بشپړ توګه باندې تړلې دي او دا د وی پی این نه بغیر د استعمال نه کیږي. دا شانته نور ټولنیز سانتیوی چي دي یا ټولنیز پروګرامونه چي دي هغه هم د وی پی این نه بغیر د غي استعمال ممکن نه دي. دا شانته وخت په وخت باندې په پاکستان کې چې کوم بدلیدونکي حالات دي، غي سیاسي حالات دي، له عمله هم چي دي هغه کله کله چي دي د ټولنیز رسنوي ته د وی پی این نه بغیر لاسرسي چي دي هغه ممکن نه وي. په پاکستان کې اسلامي نظریاتي کونسل یو دغه څنګه اداره ده چې کله هم په پاکستان کې سیاسي د اسلام او د جدیدیت سره چې تړلي کوم ستون یا مشکل راشي، اسلامي نظریاتي کونسل پر هغه باندې خپل پریکړه کوي او دا غي پریکړه پر اساس باندې چې دی هغه بیا دولت په هغه باندې عمل کوي. په دې ورستوي کې کله چې دولت وی پی این د دې له امله تړلې دی چې په دولتي ادارو باندې او په خصوصن باندې امنیتي ادارو باندې په دې باندې خلک نیوکې ونه کړي، نو د دې له امله چې دی د وی پی این کارول چې دی هغه ډېر شوي دي، نو د دې له امله اوس تېره ورځ د اسلامي نظریاتي کونسل یو فتوا مخه ته راغلې ده او دغه دی چې دی د شریعت خلاف بلل دي او په خپل دریس کې ویلي دي چې دا وی پی این د داسې سیزونو لپاره کارول کیږي چې دولت په هغه باندې بندیز اعلان کړی دی او د شریعت مطابق چې دولت یا چارواکي چې کله په یو سیز باندې بندیز اعلان کوي هغه ته استعمالوي، نو هغه غیر شرعي دي. خو خلکو د دینه ګب جوړ کړی دی او د مزاق په تور باندې په ټولنیزو رسنیو کې په اسلامي نظریاتي کونسل باندې چې دي هغه سختې نیوکې کړي دي او دا یې ویلي دي چې دوی چې دي اسلام چې دي یو ګب جوړ کړی دی اسلامي نظریاتي د دغه کونسل نه، چې دوی د وی پی این غونډې کې په سیز باندې هم چې دي هغه فتوی جاری کوي او هغه هم د چا پر وینا باندې. نو دا یو ډېره ناشنا غونډه کې نوې خبره ده چې په اسلامي نظریاتي کونسل په خپل اوږد تاریخ کې چې دي دا په لومړي ځل باندې دغه شان دي یو کمزوري پریکړه کړې ده چې خلکو ترې نه پټولنیز رسنوي کې یو ګب جوړ کړو. افریدا صاحب، ډېره زیاته مننه چې دغه معلومات مو له اوریدونکو سره شریک کړه. مننه، مهرباني. که غواړی دغه سنوري کیسې هم اورئ نو د خپل پودکاسټ، ګوګل پودکاسټ یا هم د خپل خاکي پر پودکاسټ یو اورئ.